Item number five. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. وعبد الله بندگی کو ادا اللہ تعالی ولا تشرکو بے شرک پیدا کو اللہ تعالی سر شیء حصے نہ انسان نہ حیوان نہ برز نہ مرغے نہ ونا نہ کانے نہ بت وبالوالدین احسانا احسان کو والدین سر مکمل احسان یہ احسانن تا لغت عربی گرامر پہ اعتبار ہوئی مفعول مطلق د مفعول مطلق مانا پرفیکشن و بل والدین احسان احسان کوئی والدین سر مکمل احسان اس د مکمل احسان تصور بسی نو تصور او نقشہ اللہ تعالی سورہ بنی اسرائیل کی پیش کرے گا آیت نمبر درویش سلیریش شپاگتی وقضا ربکا انزاتی وقضا ربکا فیصل کرد پروردگارستا اللہ تابدو چی بندگی بنکوئے اللہ یا مگر یوازد اللہ وبالوالدین احسانا احسان کو والدین سر مکمل احسان اما یبلغن عندک الکبر احدہما کورسے گی استا موجود گئے کہ بڑا والدا یو ددی والدینو مور یا پلار تزوندے تزوانے تپ قوت علی بڑا گان او کلاوما یا دوار دوی فلا تقل لوما افن دا اس دغا احسان تصور دے فلا تقل لو ما موایا دویتا افن مونگا پختو کیوں گو اف ورد مکوا یعنی دوی وڈیر ناروا خبر کری تا دا سے امکوا چا چکا ممکن دا استا حرکت ہوئی نی زڑی پی بڑی شی دا مورد تا حرکت ہوئی نی زڑی پی بڑی شی بس او رہا فلا تقل لو ما افن موایا دویتا اف او دا اف مفسرین ترجمہ کئی کلمت الزرار ہر آغا کلمہ یا ہر آغا حرکت چدی لی تکلیف پر کئی وَلَا تَنْحَرُمَا مُنگا ورطا رٹل وائیو تاس ورطا سپی رٹل وائی رٹل وائی وَلَا تَنْحَرُمَا رَتَئِمَا وَقُلَّوْمَا كَوَدُوِ دُوَانُ تَا قَوْلًا كَرِيمًا خبر شایستا ای گوارو تا خبر کوا خبر شایستا وَخْفِذْ لَهُمَا اچیتا ودے دوارو تا جناخ الظل وزرد آجز من الرحمت پتیرا محروبان ہے ٹیٹاو دوی دوارو تا وزرد عاجز ہے من الرحمت پڑی را محربان ہے یعنی بارا دارا چیٹو دی بیسٹ آف یور پاو یو مست ٹرائی ٹو ہیلپ دیم ٹو سپورٹ دیم ٹو گیو دیم اے بیوٹیفل سروس وَخْفِزْ لَوْ مَا جَنَاحَ الظُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُرْ رَبِّ اس اللہ تعالیٰ وی دا ٹول احسان بکے خو بیا ام حق پورا کول نشے بیا ام حق نچے کم حق سڑے پکبر نشے پورا کول نشے سڑے خدای تو اس پاری سو کی بیا سڑے خدای تو ویچے خدای تو اثر مزید احسان کی زقو احسان نشے پورا کول دی وجہ اللہ تعالیٰ ویچے بس اخیر کی بیا دعا کوا وَقُلْ وَا يَا رَبِّ اَوْرَبَ زَمَا اِرْحَمْوَا رَحْمُكِ دِي دوارو بَانْدِ کَمَا رَبَّ يَعْنِ صَغِيرَ لَكَ دُوِچِ دوارو زَمَا تربیت کرے ہو پور کوٹ والی مچھو دوی ماسا رسول شفقت کرے دے داغی بدلہ خوزو نشم ورکولے او پیغمبر علیہ السلام بار بار دو والدین دو حقوق و تذکرہ کولا نیو صحابی لیتا پوزک وی جی مختصر راتا ہوئے دا مور کلار سے شید تاسو دیر دی متعلق خبر رکھے حضور اسلام ورطے ہما جنتو کا ونا رکا دارتا جنتم دیرتا جہنم دے
ارتا جہنت جنت ہم دے ارتا جہنم ہم دے کتو واڑے جنت تا پیلار سی جنت تا پیتنے سی اگر واڑے جہنم تا پیلار سی بس دا کولاو ٹکٹ تے یا پدی لارا یا پدی لارا ہما جنتو کا وانارو کا اور دوی حق دا سے دے چی دا ختمی کنی وہ صحابی پیغمبر علیہ السلام نتا پوسو کم حق کل والدین علی بعد ان ماتا مور پلار چی میں مرسی دینا بعد ان جی حق شتا پیغمبر علیہ السلام یہ کل یقینا فشور دے حقوق دا مرک سر نخط دیگی دا مرک بعد ان دے حق پاتی وی جی اغسط دی حضور علیہ السلام ورطے الصلاة علیہما یہ دا چی جنازہ بے کے چی مور دے مرشو یا پلار دے مرشو لن بے حق سرے جنازہ بے کے وی جی بیا وی والا استغفار لہما جس وقت مجھ کے دوی دا پارا و دا مغفرت دعا کے خدا ما و بخشی زمان مور و پلار و بخشی اللہم رب اغفر لی ولی والدی صحیح وی جی بل سا وی وصلت اللتی لا تصل الا بہما دا دی دا رشتہ دارای و دا قرابت بڑیر خیال ساتے لار دے مردے نترونا اکاگان سو اکاگان او عما او داوی اولادونا اغیبا نہیں رہے تارے دا پلار حق پورا کولنی صحیح او مور دے مردہ نو خالا او ماما او دا اوی اولادونا دا اوی حق بنے رہے دارے دا مور حق در مرد نباد وی جی بل سا حضور علیہ السلام ورتے و اکرام صدیق ہما دا دوی چی چا سر دوستی و پر جون او اغا جون دے دے دا اغا بڑے رہ احترام کے چی چا سر دوستی و دا اغا احترام بکے دارے دا پلار حق دے دارے دا مور حق دے وی جی بل پیغمبر علیہ السلام ورتے و انفاظ و عہد ہما کدی چا سر سوادہ کری و پر جون دنی پورا کرے شیوی تا پانے لازم دا چی تر دوی غوادہ پورا کے نو واپس پل سبق وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِحْسَانًا كَوَيْ وَالِدَيْنُ سَرَ مُكَمَّلْ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى رشتہ دار سرا چا سرا رشتہ دار سرا یو ار کی تین کین نما تا استویل دا درے قسم دی رشتہ دار سو قسم دی درے قسم دی یو تو وی زورحم محرم زورحم محرم بل تو وی زورحم غیر محرم او بل توی محرم غیر ذی رحم من بعد ذو رحم محرم ذو رحم محرم چه بلڈ ریلیشن هم شته یعنی چرته په ووم کې شراکت ده پس کې شراکت ده په رحم کې په نس کې چرته شراکت ده چرته د مور طرف نه د پلار طرف نه نس کې شراکت ده دی ته وایي ذو رحم صحیح خو دا بیا دو قسمه ده یو محرم ده بل محرم نه ده محرم هغه چې نکاح ورسره نه کیږي محرم هغه ده چې نکاح ورسره نه کیږي لکه د تا لپاره خور د خور دپاره ورور تره اکا عمه خاله دا ټول څه دي دا ذو رحم محرم دي دې سره نکاح نه کیږي او ووم کې هم شراکت دی نس کې هم شراکت دی دویم دی ذو رحم غیر محرم چې په نس کې شراکت خو شته خو نکاح ورسره جایز دی لکه د اکا لور د خاله لور د عمه لور د ماما لور نکاح ورسره جایز دی که نه جایز خو په نس کې ورسره شراکت شته او درین دے محرم غیر ذو رحم نکاح ور سره نکی گی خب اوم کے ورسر شراکت نشتا نکاح ور سره ناجائز دے لکہ دے پای امور دے پای خور نکاح ور سره نکی گی خب انس کے ورسر شراکت نشتا پردائی خضر تالے پای در کنجی بس دے تامور دا نکاح ور سره نکی گی خب انس کے شراکت نشتا صحیح نو اس احسان کول خود دے دری وارو حق دے احسان کول د دې دوړ درې واړو سره حق دی خو د لومړنۍ مرتبه چې ذو رحم او محرم دواړه دې حق مقدم دی بیا ورپسې ذو رحم غیر محرم بیا ورپسې محرم غیر ذو رحم وَبِذِ الْقُرْبَى قَرَابَتْ دَارُ سَرَى رِشْتَ دَارُ سَرَى وَالْيَتَامَى يَتِمَانُ سَرَى وَالْمَسَاكِنِ مَسْكِنَانُ سَرَى وَالْجَارِ ذِ الْقُرْبَى اَغَوَنْدِ سَرَى تَسُنْ گَوَنْدِ وَائِ والجار اگوانڈی سرا ذل قربا اگوانڈی چھے رشتہ دار دے امی گوانڈی ہم دے رشتہ دار دے امی دو حق دی یہ دے رشتے حق دے بلے دے گوانڈی رے حق دے والجار جنوبے او آگوانڈی چھے لرے دے لرے مانا یعنی رشتے در سر نشتا پر دے اجنبی دے سٹرینجر دے وہ گوانڈی دے صحیح ناغو سر اب احسان کے دا دے اسلام تقاضا دا عبداللہ ابن مسعود سے رضی اللہ تعالیٰ نے پیغمبر علیہ السلام نے تپوسو کو وی ما کیف ما اعرف انا حسن زبدا سنگ معلوموں چیز خسڑے ہیں زبدا سنگ معلوموں دیرے پارا سا کرائیٹیرین سا سینڈر سا معیار سا میٹر چی ما تا پتہ ہو لگی جلوا کی خسڑے ہیں ماسے خداوہ ہری ہو سڑے لگی لگی کم دے دی
زمونږ شیخ به هر یو سره داوا لري چې هم چې مادي ګرې نه است او څوک چې دا داوا لري وې دې کې بلونه ترمیم کې چې دی وای چې هم چې ما ډنګرې نه است ډنګر پېژنې نه کېټل ته وې مواشیتا نه دا څوک چې وای چې هم چې مادي ګرې نه است په حقیقت دی وای چې هم چې ما ډنګرې نه است صحیح نو داوا خو هر څوک لري خو د دې لپاره سم معیار سسټینډرډ سپروف پیغمبر علیہ السلام وہ ڈیر کرائیٹیرین ورکہ اذا قال جیرانو کا احسنت فقد احسنت و اذا قالو قد اسات فقد اسات ستا گوانڈیانو کی ہوئے چی دا خسڑے گئے نو تی یقین خسڑے اور چی گوانڈیانو دو گئے چی توبہ صحیح نو بیا کتا وائی چیزا خسڑے پروف نیشتا دکہ سڑے ڈسکلوز کی گی پدرے و موقع بانے ڈسکلوز کی گی دا خوالے بدوالے دا پدرے و موقع بانے سڑی تمعلومی چی سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو دا کیس دا مقدمی دا قضی سماعت کو سیدنا دو گواہان پیش دا مدعی طرفنا یو ہی واز نون تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ویری بیل اگر خبی جرلے چی دا سڑے خا سڑے دے دا درخزن نلے دا متقی سڑے دے پارسا سڑے دے دا دا سٹیٹمنٹ قبلوں خدا بل سڑے مونگر تا مستور الحال وائیو شریعت کی وقت سوئے مستور الحال مستور الحال مانا چی کوٹ کی جگ تا معلوم نلے چی دا سنگ سڑے دے جگ تا قاضی تا نہ نہ معلوم دا سنگ سڑے سٹیٹمنٹ خبر کئی خود یہ سٹیٹمنٹ قبول کم کنی ایک دا سے خورا چی بس سوک گواہ لینا بس اسلام دا گواہی کم لے نا وہی دے خر دے دعا گلے دی یو گواہ گلے سر زناور دیے دے کس درو کوئی پچاس روپائے بار دے قسم کئی صحیح نہ دے تو وہی تسکیت الشہود شریعت کی تصور دے سوئی ورطا تسکیت الشہود تسکیت الشہود مین دا گواہانو پیوریفیکیشن دا گواہانو پیوریفیکیشن دا ایبیلیٹی او کیپیبیلیٹی معلوم ہوئی نو سکم سڑے گوائے تو اڑان دشی کہ اگر کوٹ تا معلوم نی او کوٹ دا اگر دا کردار مارا کریکٹر دا واقف نی نو کوٹ دا اگر بیان او سٹیٹمنٹ یا کو بیان ڈی لے کی یا سٹیٹمنٹ واخلی قبلی ہے نا سٹیٹمنٹ واخلی او قبلی ہے نا اگر وی لیٹس سی انٹو ہز پرسنالٹی دا در اکار بگواڑو سوشل سیکورٹی بولا پا کمپیوٹر کی حتوری دا خلاف سے دی صحیح تو اس سیکورٹی والے کمپیوٹر کو آجو چې دا سړی فراڈی کو نه فراڈی دے دے ټول وو فراڈ کوي دا په بیان باندې صحیح ته مات دے اعتماد کریڈیبلٹی ختم نو چې کریډیبلټی دې لوز کړه نو ستا سټیټمنټ ولې عدالت ته ملي صحیح ادا ما ته دې خپل دوی په دې کیس کې دا یعنی دا خبره ډېره ښه معلومه شوه چې دا کوټ یعنی ډېر ښه خبره اوري یعنی هغه جج حالانکه یهودي و هغه یهودي و نو هغه هغه ښځې ته وی هغه مړي هغه ښځې ته صحیح چې کوم مړ شوی و موټر سایکل باندې نو هغه ته وی چې نو دیټ واز این ایکسیډنټ یس نیګلیجنس واز دیئر بٹ دیٹس این ایکسیډنټ No any malefic intention is involved. And this family, look at his father. His father is Imam. Yeah. His father is Imam. Family is religious family. They do not have any record. Say, no, we look at this nice gentleman, this nice guy, this nice boy. He is graduated from high school before time, 2 years before his own age. And he has a very good record and good credit and so on. So he cannot put anything. So no, mana da, chir da, credibility da, da har da count ki, consider ki. Hazrat Umar radiallahu ta'ala anhu, agar dwem gawa na pe jand. No tapos yo ke hal ya'rifuhu minkum ahad. Ye nas to khalko ke sok da khade pe jan, yo sadi bhi jiya. Ze pe jan. Hazrat Umar radiallahu ta'ala anhu, ke pa ta'rifu ti sang pe jan. اگر وی جیتے زبین پینزو وقت مونس کئی سکے پینزو وقت مونس کئی حضرت عمر تی دیتا پوسنا اوکا وی حل جا ورتا ہو تا دس رپا گوان پاتی شے ہم سایتو وی نجی وی حل سافر تا مغو طویلا پوگت سفر و سرطلے سو پوشد سفر و سرطلے وی نجی وی حل عامل تا ہو سب بزنس تے و سرکڑے دے سب لین دین دے و سرکڑے دے وی نجی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فیضان لا تعریف ہوتی دے پیجنے مرگری ہے وإنما يعرف الرجل بالمعاملات لا بالصلوات سڑے پو معاملات کی جندیشی تے گاون گرے معاملہ دا سفر معاملہ دا بزنس معاملہ ادے دریواڑ کی یو ورس رتان دے سین تے پی جے تو منزو نے سڑے نے پیش پی جندے بلکہ تے کرا کرا منزو نے بعد اوقات خلق کو ٹریپ جو کری دا منز
مسجد ترازی سر پارا ٹریپ دیر پارا ڈاک ڈیر نان نے بزرگ جوڑ کر گر مرتا پری خو دی صحیح دے تو وہی انڈر کور غل زور تا انڈر کور غل وا مل تو بتا سو خینڈرے سلو آزان بچے بچ جاتا ہی وَبِذِ الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَالْجَارِ الْجُنُبِ اور پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی کہ ما آمن بی من لا یأمن جاره بوائقه اگر سڑی پا ما ایمان نہ دے لرلے اگر دعوی لری ہم پا ما صحیح ایمان نہ لری چی اگر دست درازونا و داغت زیادونا دے اگر گوندی محفوظ نہ رہے کیا گونڈی ٹارچر کئی گونڈی لبت قائم اور کئی سخا اوپر آخلی کور مخت کیلا اخری پوستا کیا اگ مخت اوڑ رہی صحیح شور جوڑ کرے آخری میں آرام میں سے کھولے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے داجی کو مسلمان دے ما آمن بی من لا یأمن جاره بوائقه او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام اب الحدیث کی دادی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے کہ ان جبریل کثیرا ما یاتینی و یوسینی فی الجار جبریل امین بلا موقع بانے راگے اما تیرے گوندی متعلق دیر تلقین کو دسا متعلق دا ہمسایہ متعلق کی راتا دیر تلقین کو حتی چھ زمان یارا پیدا ہو چھے نکس ٹائم کدے راضی نو شاید چھ دا قانون برا جی دے وہ میراث کیوں مجھ داخلی دے بس کئی وہ میراث کیوں مجھ داخلی وہ پیغمبر علیہ السلام وہی دغی راتا ہوں نوی نور رہتا آپ کو بھی دی صحیح یعنی میراث کی حصہ نہیں تھا دین اللہ نے توڑ حقوق کی ثابت تھی والجار ذی القربى والجار الجنب والصائب بالجنب او ملگرے د اڑخ تاسو اڑخ وای ورته ملگرے د اڑخ نو ملگرے د اڑخ ابن عباس سے فرمائی و هو الزوج والزوجہ دا د خزه د پاره خاوند او د خاوند د پاره خزه ده صحیح ځکه دی یو بل په اڑخ پراتی نو والصائب بالجنب معنا دا ده چې یو خ خاوند یا یو خ سړی او پس پیجن دی شي چې خزه د پاره خي او خ خزه او پس پیجن دی شي چه دا خاون دا پارخه ای صحیح نکو از خدا دا خاون دا پارخه نی او دا طول کلی دا پارخه دا نصفی که پا تندر او گرده او غیر دی دیگو بازی صحیح او خاون که دا خد دا پارخه نده صحیح او دا طول کلی دا پارخه دا بیا بیڑا خر که صفی که صحیح وصائب بالجم او بیا نور مفصلین فرمائی چه دا دے عمومی اطلاقی بی پا هر مرگری بانده استاد صائب بالجم لی یو بل سر پارخ ناسه کلاس میٹ سچے کلاس میں پتیارہ کے ناس کے سیٹ پر سر کم سڑے ناس اللہ صاحب دل جم دے نہ کوشش گوا چھ رستہ دا وجے تنگ نشی چھ رستہ دا وجے تنگ نشی تو پتہ تیارہ کے جیم حتی الوصل دا کوشش کم چھو ان زمان دی باتروم تو ہم چھتا ضرورت را نشی صحیح زمان تا دیر زان بد کاری چھے اس بندل سڑے ہوئے چھے ایکسکیوز می ایکسکیوز می صحیح نہ سڑے نہ خنخ کاری خیر یعنی جائز کار دے خبار تو دیر سڑے حتی الوصل کوشش کی والصائب بالجنب وابن السبيل المسافر وما ملكت ايمانكم او اعت مالكان لا سنستا سداوي نو هغه زمانہ کې تصور د غلام اوس زمانہ کې تصور د سوبارډینیټ اچھا د سوبارډینیټ چې تر چا بوس یې او هغه ستاسو کنټرول لزر دست چې ستاسو زیر دست سور دی هغه سره احسان کوا نو نه چې وا دا خبره نه دا خبره نه ده باید چې ته خپل سوبارډینیټ سره او خپل زیردست سره خی ان الله تعالی اکبر الله تعالی لا يحب نخو خیمن آغسوک کان مختالا چې دې د حرکات متکبر وي فخورا ادا قوال متکبر وي دو قسم متکبر وي یو سړی د حرکات متکبر وي دویم سړی د اقوال متخبر متکبر وي خبرې کوي نو داسې لوی لوی خبرې به کوي ته وایي دا افغانستان بادشاہ دی بلے پاکستان و سرم دے دس لوی لوی خبر کی دیتا فخور ہوئی دیتا سوئی فخور ہوئی ام مختال چی دا اگر حرکات ہوتا گورے تو بایا دا فورا فرعون دے دو دخو ناس تو والا فرعونانو پشان دا اللہ تعالیٰ وینا میں دا مختال خوختے نمی فخور خوختے اللذینا الذين دا مختال و فخر آغا خلق دی یبخلونا چه دوی بخل کئی و یعمرون الناس امشوری ورکی خلق تا بے بخلی دو بخل کئی پس بلیم بخیل لی بلیم سخی نده خواه اغتا وی لا سجیسا و یعمرون الناس بالبخل اس دانا چه غریب دی
ویکتمونا کوشش کئی چی پٹکے ما آغا مال آتا ہم اللہ چی دویتا اللہ ورکڑے من فضل دمی ربانا اقبلے نا صحیح نو دے بکنو پل حیثیت چا تخکار کئینا دے دو وجہ سکران سشیو نو گواری سکران قرضو نو گواری سکران صدقو نو گواری سکران ڈونیشن نو گواری نو بس ہمیشہ بتا سے خبریں کئی چی دلو گم لے گی سکی ہمیشہ بتا سے خبریں کئی ایشیہ وہ ایک تو منا ماں آتا اللہ من فضل یعنی اللہ تعالیٰ دا فضل شکریہ نہ ادا کرے وَيَكْتُبُونَ مَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِ وَآتَدْنَا اتیار کر مونگا لِلْكَافِرِينَ کافرانو پارا غذاب مینا غذاب رسوا کون کے نو کم کافر عملی کافر کم کافر عملی کافر نو عملی کافر اصل کی بھی مسلمان وہ عمل دا کافر بھی بھی مسلمان خو عمل د کافر وی د خدای چې کوم حکمونه کړی دي په دې کې یو باندې عمل نه کوي نشي یو باندې عمل نه کوي نو عمل د کافر دی نو خدای وی در پاره رسوا کوونکی عذاب دی والذین کسان ينفقون اوس الله تعالی دلته خدا وی چې دا هغه خلک کې چې بخل کوي څه شی نه ډونیټ کوي چا سره هیلپ او سپورټ نه کوي څه صدقه او هدیه نه کوي خو څه خلک داسې دا کار کوي خدا الله لپاره نه کوي دا کار کوي خدا اللہ دے پارے نے کہی نیم او فیم دے پارا والذین کسان ينفقون اموالهم چی اغی خرکی مارن اخبر رئان ناسے دخودن دخلق دے پارا ولا يؤمنون باللہ حقید نساتی اللہ بانے ولا بالیوم الآخر نورز داخرت بانے نسنگ عقید نساتی چی دا کم شیڈو نیٹ کئی چی دا عقید چی دا دا اللہ دے پارا کم او دا آخرت پتما بانے کم سبانے کو دا آخرت پتما اللہ تعالیٰ فرمائے اصل کی دا سڑے منگا پختو کی ضرب المثل لی وہ ہندو سڑے خدا ناراض ہے ہندو سڑے خدا ناراض ہندو ٹو رضا سڑے کی کنا آخ پل پرنام چی گئی صحیح نتیجے صحیح خدا خوشا رہے چی کن اور حتا بغو سے جیت رہا دے بیاوہ در تلر گئی نسم صحیح نو اس دا دا خلق چی دا پیسے دا نیم او فیم دا پار لگی اللہ تعالیٰ وہ اصل کی دے شیطان غلط کر دے دے شیطان پی پورا مسلط تیغے پورا مل کر دے وَمَن يَكُنِ الشَّيْطَانُ لَهُ قَرِينًا أَوْ عَصُوكَ چِبِ شَيْطَان دَاغَدْ پَارَ مَلْكَرِ فَسَاءَ قَرِينًا دیر نہ کرے دا شیطان دا ملکری پہ اعتبار بانے وما داغلے لو آمنو باللہ اس اللہ تعالیٰ فرمائی چی دا خلق دا سے وہ لے کئی پا دا صافت پریوزی کا پخدایا کی دو ساتھی پر از داخرت بانے سو قیامت پر ازی وما ظالم او صوبال پریوز دوی بانے لو آمنو باللہ کچر دوی ایمان ساتلے اللہ تعالی بانے روز داخرت بانے وانفقو مما رزقکم اللہ مما رزقکم اللہ اخیرات کرے وے انفاق کرے وے داغم اللہ چور کرے دوی تا اللہ تعالی ادا اللہ دا پارے کرے وے در روز داخرت پتہ ہوں بانے کرے وے خدا وی صوبال پر پریوز ہوں وَكَانَ اللَّهُ بِهِمْ عَلِيمًا اس دا دے خبری جواب دے چی دا بس پتہ لگی چی دا سڑے چی صدقات کئی دے دا اللہ پا عقیدہ و دا آخرت پتہ ما کئی کنے مو فیم دے پارا اللہ تعالیٰ وی that is my problem that's not yours that's issue related to Allah that's not related to you وَكَانَ اللَّهُ بِهِمْ عَلِيمًا عَدِ اللَّهَ تَعْلَىٰ دُعِبَانِ عَالِمُ اِنَّ اللَّهَ تَعْقِقْ سَرَ اللَّهَ تَعْلَىٰ اس دا دے خبری جواب دے چیر زخو خیرات کوم اللہ دا پارا ادر وز دا آخرت پتا ہو باندے خواست ہے چی ڈسکریڈشم اتا نا چی ڈسکریڈشم دے کہ میں چار کی جنہ تا نیم و فیم دا پارا کہ اللہ تعالیٰ وی زخ خطا کو زپار شیبانے عالمی زستان رلی رادہ نا پیجنا زستان رلی رادہ پیجنا یوا اس چیز رلی رادہ نا پیجنا اور پتا ہو لگے اسی ماں تستان نیت معلوم دے چی تی اللہ دا پارا کے کر نیم و فیم دا پارا یوا اس کتا کری اللہ دا پارا اور چارج کوم دے نیم و فیم مارا جاکو بس ظلم بھی دا بس شیب دا بس ظلم بھی ماں اللہ ظلم ہم بھی ان اللہ لا یظلم تاکہ سر اللہ تعالیٰ زیادہ لکے مثقال ذرت پاندا ذرے او ذرے نو ذرے او دا سے ایٹم دے چنا قابل تقسیم دے او دا سے ایٹم دے چنا قابل تقسیم دے انڈیویزبل وَإِن تَكُ حَسَنَةً اَكَوِ دَا غَمَلْ اَدَا خَسَلَتْ حَسَنَةً يَوْ وَلَنِي كِي يُزَاعِفَا اللَّهَ تَعْلَىٰ بِي مَلْتِفْلَائِ كِي يُزَاعِفَا مانا اللہ تعالیٰ بے ملٹیپلائی کی سوچن دے بے کی انکریز بے کی یا انرچ بے کی انکریز بے کی یا انرچ بے کی
وَيُؤْتِ مِنْ لَدُنْهُ اور کئی با اللہ تعالیٰ دا جانب پلنا اجراً غزیماً لوی اجر فکیف ایزا جینا اس اللہ تعالیٰ بیا وارننگ ورکی چی دا خلق دا قیامت دا ورز دا ولانی دا نیری جی دا اللہ وران دی او بیا دا سو ولانا چی ججمنٹ با اللہ تعالیٰ کئی او گواہی و پیغمبر ورکی ججمنٹ با اللہ کئی گواہی و پیغمبر ورکی فکے پیزا جینا فس کے پیت پہ ایزا جینا ایزا جینا چکل راول مونگا من کل امت دا ہر امت نبی شہید یو گواہ او دا گواہ بسو کی دا پیغمبر دا گواہ با دا امت پیغمبر وجئنا بك ارعب ولتا غلا هؤلاء قدی کسانو یعنی دے امت مان شہید الگوا نور پیغمبر نب اللہ تعالیٰ تپوس کی امت بے ٹول ولاڑی پیغمبر نب اللہ تعالیٰ تپوس کی حل بلغتہم تا دوی تر خدای قانون صحیح رسول ہو پیغمبر کو واقعی کو تہین نہ کر نا بوئی جی آو ما صحیح رسول ہو صحیح نو اللہ تعالیٰ اس دیو یو رمح کے چھ پیغمبر طرف نہ حسن کو تہین نہ شوئے صحیح بل دا غدا سٹیٹمنٹ کافی دے تو پیغمبر دا سٹیٹمنٹ کافی دے جو پیغمبر دا سٹیٹمنٹ ورک ہو اس سڑے بچہ کی کفارو کڑے نہیں سڑے بچہ پیغمبر علیہ السلام رضی وجی وی چھے رتی احمد پولت بانے سے زکر لدہ گوائی ورکم چی جی او ماں کو رسول ہے جی ماں کو پیغام صحیح رسول ہے نو اس بخدا تاز چارج کئی نو کم یہ صحیح عمل نہیں کرے نو با اللہ حکم کئی جہنم تے بوزے پیغمبر علیہ السلام وی جسن شم کوئی زکر ماں کو گوائی اکڑا ماں سے اکڑا ما گواہی ور کا داغی گواہ پاسات بانے خود تا چارج کی داغی گواہ پاسات بانے تا چارج خب بیا خم زما امتی نزو خود در بانے خفا کے گا نزو با جالم سبا کو جالم با او اللہ ما داغا تصور پخپل یو روبائی کے لئے راجی با خیستہ پیش کرے دے چی تو غنی از ہر دو عالم من فقیر فرسانہ من فقیر تو غنی از ہر دو عالم من فقیر روز محشر عذر ہائے من پذیر قیامت پر خدا ہے تب وہ ادا گناہ لے کر دیں اس خدا نہیں بھی رچنا نہیں بھی کرے انکار سو کولے جی everything is there on record اگر دے کیسٹ چلی گی سکی گی کیسٹ روان دے وجہ دو معاملو حاضرہ اللہ تعالیٰ بس کلک بکم تو اخبر ویڈ پیج بولے تو غنی از ہر دو عالم من فقیر روز محشر عذر ہائے من پذیر زبان جی ایکسکیوز می معاف نہ کہی بیا بتو ادا گناہ لے کڑے زبان جی معاف نہ کہا بیا بو ادا گناہ لے کڑے زبان معاف نہ کہا نو اللہ زما ایکسکیوز قبول کر تو غنی اظہر دو عالم من فقیر روز محشر عذر ہائے من پذیر مخفل کور کے لیے بنگلوں کی دا یہ روبائی کا معنی کرے نا شکا نا افرم کر میرے لگو رہے چی تو غنی از ہر دو عالم من فقیر روز محشر عذر ہائے من پذیر گر تمی بینے حسابم نا گزیر خام خواہ اکاؤنٹیبلیٹی لس رکھے صحیح نا اکاؤنٹیبلیٹی پس منظر کی ماں تو معلوم ہے چانجام بسی چی گر تمی بینے حسابم نا گزیر از نگائے مصطفیٰ پنہا بگیر بس دیا میں یہ عذر قبول کر چیز ما دو وجہ پیغمبر علیہ السلام انہیں جاری یعنی چھ ما تو حساب کے کم از کم داغا نہ پناہ را سرو کا چھ سوم پا ما تیری کی چگہ تا پتا ہونا لگی صحیح شو دل وہ بھائی زمانی را خواہ را خواہ را کم تی یاد ہے کفری جانا تا اس طول یاد ہے چھ تو غنی نیسر احمدہ دا پلیکلو کارنے کی امام غزالی رحمت اللہ علیہ پا قافلہ کے روان امام غزالی طالب و قافلہ کے روان لیکن سر احمد لکل کے داخل خبر رہا وہ صرف لکل نہ دوائی دوائی ناغل لکل ٹول نوٹس و سرہ تو استادانو نوٹس اثر موجود ہوں نو قافلہ بانے رہزانان را پاسے در نو ٹول لرسے اتواغ استل نو لدہ پہ بیک پیک کے لدہ نوٹس ہوں نو غیم تغلہ کا لدہ پیک بیک کی چاہ سے پاتے ہی شکر دے شریم ہوں تو صحیح نو نوٹ بک تیم لاؤ صحیح نو دا غلو تا ہوئے چھے پیسے چھے سورہ دی یا سا شے دے اگر ٹول خدا یو نوٹ بک راندہ کہ یہ نوٹ بک کسی ری وی دے کے زمان کھولا علم دے اگر کو اپنے کاکا پاگا علم سکے جب دلتا نیشتا کتاب کے دل صحیح بات امام غزالی ویس دن بعد ماں کوشش رو کچھ عرشے یاد ہوں نا نا نوٹ بک راوڑا خدا بل کارو سرکوا دا سنچے لکر شیر شاید چنے نوٹ بک نرے نہیں یادے
کہ تو غنی اظہر دو عالم من فقیر و دمخشر خود رہائے من پذیر و گر تمہیں بینی حسابم نہ گزیر از نگائے مصطفیٰ پلہا بگیر. عبداللہ بن مسعود سے وہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یوشپد ماسوتن مانزن آباد دکور نہ دیا ہوا پسرا لا مسجد پیغمبر علیہ السلام جمعہ کی ناست وی ذرا غلم وی ما تے ابن مسعود اقرا علیہ لقران تلاوت کا پیغمبر علیہ السلام کلا کلا صحابہ نا قران اورے دا وی قران تلاوت کا. عبداللہ بن مسعود سے وہ مسعود نے سا شروع کر دی ایت تراورت فکیف اذا جئنا من کل امه بشهید. او پیغمبر صحابہ لت الہ امت چردی پیغمبر دوی خلاف گوایو کی وجئنا بك على هؤلاء شهيدا او تام بطور گواہ استاد امت خلاف ستان سٹیٹمنٹ واخلا مس کیفیت بھائی صحیح وہ جدا ایت میں ہوئے پیغمبر علیہ السلام راتے کہ حسبك الان يا ابن ام عبد ابن ام عبد دار ابن مسعود سے ام عبد عبد الله بن مسعود سے دمور نک نیم اور تیرے ام عبد زیہ بس یہ بیتولش پتیرہ شو پیغمبر علیہ السلام دا ایت تلاوت کو ہاں دیوال ناگا دیوال تاگا دیوال ناگا دیوال تا او ما کتن چی داوخ کی را روانے او ویچی یا اللہ او اشہد علیہم فتعذبہم خدای دا خبتی رگرانے چیزو دیبانے گوائی حکمتو اللہ بیاس دعوار کی خستا قانون دیجا خبر لو رنشو فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا أو راول منغتا فدي كسان بالغوا يومئذ يود الذين كفروا دا آغا ورز دا چه تمنا بکے آرزو بکے آکسان چه کفر کرے دے وحسو الرسول آنا فرمانی پیغمبر کرے دا چه تمنا بکے لو تو سوا بے مل ارزا کاش چه برابر شوے دوی بان از مکا دا محاورہ دا کاش چه برابر شوے دوی بان زکا یعنی معنی دا چه دوی تدا نوے جن بیا نوے پر شوے کاش چه دوی بان از مکا ہموارا شوے چه دوی بیا نوے راوات لے لو تو سوا بے مل ارض ولا یکتمون اللہ ان بش پٹوے دوی اللہ تعالی نے حدیثن اس خبر اب یہ شیوا ریکارڈ بنے کلاو پوچھ یا ایھا الذین آمنوا او ایمان والو لا تقربوا الصلاۃ من ذیکی گئی مانتا و انتم سکارا پدی حالت کے چتا سو ڈرنک کیئی پدی حالت کے چتاسو ڈرنگ کیا نو حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ صحابہ ڈنر تراغوز کیا صحابہ ڈنر تراغوز نو چی ڈنر رہو کو نو دماغ خواب منز کو یا ڈنر مخی کو یا رستو کو خبار تا دیر طول شراب سکر نو زکر جائز ہو شراب سکر جائز ہو نو طول شراب سکر نو شراب کا جائز اس کے ہو کو نا جائز اس کے ڈرنگ کے دل خود آگی اثر دے نشہ خود آگی فیزیکل ایفیکٹ دے صحیح حضرت تیری درتا میں جماعت تولان نشہ نہیں شروع کرے قل یا ایها الکافرون اعبدوا ما تعبدون دلا اعبدوا کذا بن اعبدوا عبادت نہ کوم دا بوتانو چتا سو عبادت کوی نو چ اسلا تے لے کہ نو عبادت کوم دا بوتانو چتا سو عبادت کوی بالکل مثلا و اس پر صح ادر وے اراؤنڈ شا ادر وے اراؤنڈ شا تو توحید پتہ ہے شرک تلاڑا اللہ تعالی حکم نازل کر اللہ تعالیٰ حکم چی منز مکو منز تا منز دیکھی گئے چی تاسو ڈرنگ کیا نو دا مانا نو دا چی انہیں ڈرنگ کیا منز نو ورطا پری دے ڈرنگ کیا منز نو ورطا پری دے نا اللہ تعالیٰ وی چی منز وقت رہا نز دیکھی گئے نو شراب پری دے وی چی منز وقت رہا نز دیکھی گئے نو شراب پری دے وی چی منز پا حالت کی ٹکی ہوش و حواست بھالی چی منز سیو کی زمان دا کل یو مولی سے گو سپنشی رو گیا فلشی رو فلشیو ندا فالج دا سے پدی یو طرف بانے والے ندا خویم دا سے غریب کا گشے ہوا دا یو طرف دا سے فلن خدا نسوار بکوا سسے نیو قستاف نسوار دی تور یو زمان گا اشنا نسواری اشنا مستا انا آغا با نسوار کو ما نسوار چکو نا خلو خدا سے نا سے دا سے باتن نا ودی خالاتون نا پدی گیرہ گیس پینا گیرہ وا نا پائی بیادر بس کارے رہن زوی مولا دے اس پدی آرمی کی امام دے زوی مولا دے پدی آرمی کی اس امام دے نا آغا ورطی دا جی نسوار پہ رکھنا داس سبت ہارون مال لاوا تھا یہ اور صفا کولا داس پہ دس پینے کی مان سبت کاری دا پہ رکھنا اگر تو طبیعت ڈرے رضا دو وہ تو کوئی جی ادھر داس نشدا سے پہ خود ہے نشم نائی والا وہ گرے جگیر ہوتا ہو یا ایھا الذین آمنوا و ایمان اللہ تعالی و شراب دو پارا موز بپری دی موز دو پارا شراب پری دی
یا ایها الذین آمنوا لا تقربوا الصلاة وانتم سکارا حتا تعلموا دید پارا تعلموا چتا سو پوشے ما پکرا ادا تقولون چتا سو وای صحیح نوس دا کم خلق چی گویا بے استاد مولیان شوی سنگا دا بے استاد مولا ډیر لوی فتنه ده بے استاد مولا چی دے شیخ سڑے مولوی صاحب شی دا ډیر عذاب دے اللہ تعالی دا گمراہ نہ بچ ساتا زمونږ شیخ وی وی یو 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 پښتون هغه وی فارسی د کولا وی وی چې بے استاد دې دکوم سګو الکه بے استاد به څنګه دکې وی یو فرهنگ به پیدا کړ ډکشنری د فارسی او د پښتو صحیح نو چې د فارسی کوم لفظ باندې پوهیږو د ډکشنری کې به وګورم نه سادی بابا کریمه شروع کړه څه شروع کړه د سادی بابا کریما نو دې شعر ته ورسېد ها چې نگاهدار مارا زراه خطا نگاهدار مارا زراه خطا خطا در گزارو ثوابم نما چې نظر ساته په ما باندې د خطا لاره نه او که خطا را نوشي هغه راته معاف کړه اداغې په ځای ثواب راکړه صحیح دا شعر خو دغه ترجمه ده خو زده خو بې استاد زده کړ نو دې وی نگاه نو کتلې نظر ته وایي کتو ته وایي څه ته وایي کتو ته وایي صحیح اوس ما را ما را اوس دا ما را یعنی ما تا صحیح اوس دا ما را مار لفظ ته ده په ډکشنری کې مار ته مخامخ لیکلی مار ته وایي صحیح را لارې ته وایي خطا پښتو او فارسی دواړو کې خطا در بس د نور ترجمه له ځان له خپل برابر کړه چې اوس بس دا تصور پیدا شو نو ترجمه کولا مې پلار اتلما مار مې وڑی دو گزار مې پیو کو مار خطا جا سواد مې وڑی میں کہا دار مارا زرا ہے خطا خطا در گزارو دا امریکہ کی اور نہ تو دنیا کے راہ دار دے مولان شوید یا ایوہ الذین آمنوا لا تقربوا الصلاة دا مونیا کو پیجنے مونیا دا فقہ کتاب دے مونیا تفرق كتاب دي تلك لي ولا يجوز الاستنجاء بعزم ولا روس ولا فحم كي او دسمات زائي وچول دا فا ادوكي بانده جائز نده وروس فا خاشنو بانده خاشنو اي داسو خاشايا فا غير بانده وفحم او فا كويلة بانده اسكارا اسكارا بانده صحيح نيو صحيح دغا سوئي مونياد بكوم بي استاذا لانده وطر فارسي ترجمه لكره وا صحيح وروا نيست استنجاء کردن بكون جشک دے فہم تک انجش ہوئی فہم دا یو لفظ دے عربی کی دا دے لفظ کنجش کو فارسی کی دو سنو تا یو دے وری مرغیتا ہوئی مرغیتا یو دے شکارتا ہوئی صحیح شوا اس دا دا فہم لاندے و کنجش لکلو چی روان اس تا استنجا با کنجش صحیح اس کنجش دا دا پزین کیو چی وری مرغیتا ہوئی صحیح دا بیا جماعت کی مسئلہ کولا وی او دسمات وچول پا مرغی با جائز نبی چاور ته استاد ته پتہ کوئی نشو په مرغه باندې اس او د سبات زای و چول وی لکه چې ته سارا کې نه استه او و چې مرغه ته و ته مړ شو وا مړ مرغه وا خو یې شو وا هغه دې په ځان راځه چای یا ایو الذین آمنو لا تقربوا الصلاة من از دیکھے گئے مانز تاوان تم سکارا پدے آلت کے کہ تاسو ڈرنگ کے حتا تالمو ندال تسان جبریر کے یہ سڑی جمعہ بیان کو ندا آیت ہوئے ویچے کم آیت پا قرآن کے بس مانز کے وائے کم سورت لولے او داغی پا تفسیر باننے کو جنموز میں کیجئے آیت ورته دا وایي چې لا تقربوا الصلاة حتى تعلموا تر دې چې تاسو پوه شئ ما تقولون په هغه شی چې کوم شی لولئ چې کوم شی لولئ نو ما یې دا اوس جهالت دی ځکه د استاد رشته حتا تعلموا تر دې چې تاسو پوه شئ ما په صحیح قراءت تقولون دعا چې تاسو یې قراءت کوئ دا مسله د قراءت ده ځکه د مانځه لپاره فهم د قرآن شرط نه دی قراءت د قرآن شرط دی هدلته مسله ولیکه چې د منظر صحت لپاره فهم د قران شرط نه دی څه شي شرط دی قرات د قران شرط دی ځکه الله تعالی فرمایي فقرؤوا ما تيسر من القران ان ولي قراءتك اذا اغه یسی چې آسان وي د قران نه
صحیح دا نه وی چې ففهمو ما ته سره مې قران ځان په پوری کړي نه ولا جنوبا امن از دیکھے گئے مانگتا پدے حالت کچھ جنوبی ہے اللہ عابری سبیر مگر علا چپ حالت سفر کے او بنو مئی چپ حالت سفر کے او بنو مئی حتا تغتسلو نو من از دیکھے گئے حالت جنابت کے حتا تغتسلو تردیش غسلو کے مداور فصیح استثناء رہا چی اللہ عابری سبیر مگر علا کپ حالت سفر کے او بچر تنیشتا بے بسو کی وَإِن كُنْتُم مَرْضَىٰ أَكْتَاسُ مَرِضَانِ وَي أَوْ عَلَىٰ سَفَرٍ يَا فَسَفَرْ وَي أَوْ جَاخَدٌ مِنْكُم مِنَ الْغَائِتِ يَا رَاغِ يَوْ قَزْدَ تَاسُ مِنَ الْغَائِتِ دَكَنْ بِنَا تَاسُ كَنْدَ وَي وَرْتَ سو وَي وَرْتَ كَنْدَ نو چونکہ عرب یا سارائی خلق نہیں بارت تقادر ہے چلتا مطلب كَنْدَ او لامستم النساء یا ملمس کرے د بیبیانو فلم تجدو ما ان اوبم نموندے نو لم تجدو ما ان اوبم نموندے یا پو ابو استعمال بانے قادر نوید بیمارے دو جے فتیممو تیممو کے سعیدا طیبا دخاور پاکیزا فمسخو بے وجوئکم نو تاسو مسکے بے وجوہکم مخون اقبل و ایدیکم علا سن اقبل ان اللہ تاکی سر اللہ تعالی کان خفوا غفورا بے عفو کونکے او بخشش کونکے نو دے جائے اس یو مسئلہ کہ تیمم دا کر جائز دے کہ اوبا موجود نہیں یا پا اوبا بانے قدرت نہیں دو بو استعمال بانے قدرت نہیں بیمار دے دایو خبر دویم خبر کہ تیمم طہارت ضروری دے سچلی طہارت ضروری دے یعنی مانا دا چھ بلا ضرورت تیمم نشی استعمال ہو لے دبا کلا استعمال ہے چھ ضرورت تو بلا ضرورت رہے تیمم کا مزد پہو کو ناجائز دے صحیح حتی تل درال جماعت تا او امام پر مانزے کے ولار دے امام مانځه کې ولاړ دی ته وایي چې اوس اودس کوم خدای امام برا ته صاحب ته امام وکړه صحیح نه بس مکه وا که امام درنه موږ کوه د ما سپخې موږ وګورو نور څه خبره ده صحیح شو نو د کوم عبادت د پاره چې خلیفہ موجود دی څه موجود دی خلیفہ لکه د جمعې موږ سره قداش خلیفہ سره د ما سپخین موږ جمعې موږ سره قداش خلیفہ سره د ما سپخین موږ نو بس ټیک ما سپخین موږ وګورو صحیح تیمم نه جائز نہ دس کوا تو بس پکی مست کو البتہ کم عبادت د پارا چې خلیفہ نه موجود نو بیا ولا تیمم جائز دی خلیفہ نه موجود نو بیا ولا تیمم جائز دی لکه د اختر منز لکه د اختر منز دی خلیفہ نشتا کشتا چې د اختر منز نه لار جمع سره نو خو بس لاړو صحیح یا جنازه د جنازه لپاره خلیفہ شتا نشتا نو بس الته کده خطا کی نو بس در کلاس کا کلاس وا اگر شیرشا کنن ما ها مکوبن دې ته وایته نه دا وته غیر ان شي بیا د وبو سره مقصد شو که سو وو باندې اوس کې نو امام خو ګرندې امام له خسرو تکبیر غر سره وکړي ها نو دا دایمه مسله دایمه مسله تیمم لک څنګه چې د بی او د سای ازاله کوي نو دا رنګ د جنابت ازاله هم کوي یعنی چې بی او د سای ضرورت نه تیمم باندې یې قائم مقام د او د سای نو دا قران کې ضرورتي د قائم مقام د طهارت د جنابت هم دي د غسل له قائم مقام سره د غسل ده او طریقه د دواړو تیممون یو ده نو دا د تیمم چې کې نو مخ او لاس نه او د غسل لپاره چې کې بیا څه کې ټول ځان به خار باندې لړې کې سبب اگر ابو داود یو حدیث نقل کړی ده حضرت عمر او حضرت عمار ابن یاسر رضی الله تعالی صحابه طریقه دا و چې روزانه دو کسانو با پنوبت باندې پس باندې پنوبت باندې د کلی د خلکو مواشی بوتل سرورلا مواشی بوتل سرورلا انور پیغمبر علیه السلام ته دین ذکر لپاره ناست نور به سبق وي او دغه دو کسان بسو نو دا بنوبتو نو نوبتو د حضرت عمر او د عمار ابن یاسر رضی الله تعالی عنهما نو دواړه تلیو غرما دواړو د ونو لاندې آرام کو نو دشو نو احترام وته شو دواړو ته شو څورته شو احتلام ورته شو بیا ودس په خواب خوب زغیر پر غسل پکاره د مسپخین نه منځو وخت
اس دیکھتے مسئلہ نہ ہو معلوم حضرت عمار پل مائنڈ اپلائی کو پل مائنڈ اپریچ ربی او دس آئے دا پارا خطہ مموی چونکہ او دس دا سلور اندامون فرق دے دسو اندامون فرق نو لدے وجہ تیمون کی دو اندامون تک کو لی مخ او دین لاس نو چھ مخ دے تچ کو چھ مخ دے تچ کو نو سر دا مسئلہ خلاص ہوئی صحیح او چھ لاس دے تچ کو نو دا پودو گن ضرور خلاص ہوئی د فود مسکول نه خبر بس دا دوا قائم مقام دا نور دوش خو سغه وی چې داخل جنابت مسله ده د جنابت مسله جنابت کور ټول بدن سره تعلق ته ځکه غسل ټول بدن لازمی ده نو وی چې اوس دې تر بس کو نه فل مایند اپلای ک دا سلری لړ او یو کند ته ور کوشو بلا خاورې پکې نو کپڑے وسته او بس پکې اور غړې دوی نوې تو انا اتمم د رفع الجنابه ول استباحه الصلاه صحیح او دې منزک او ته عمر رضی الله تعالی وې به ما ته مسله ده معلومه بس مس کوي نشم منزک تضا دے سو نو چھو واپس رالی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے تپوس کو حضرت عمار و تخپل کیسا ہوئے لہ چھدا دے چلو شو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بولتے انما یکفی کہا دا عمار بس دقا شید لکسا چی اندام دا نور دے سکلیب کرے لی صحیح نو دا درے ہو مسئلہ سلو رو مسئلہ او لامستم النساء چھدو خود ٹچ کو دو سر او دس ماتی گی امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ دا لفظ لٹرلی اغسطل او امام مالک دواو امام مالک او امام شافعی نو شافعی سے وہی چې کا خدا نے کچرا په شہوت باندې سبانه په شہوت باندې پلې کپڑا دی نو دس مات شو سراوتی د بدن نو کې نه راوتی او دس شو غسل نه غسل نه او دس او دس بات چین او دس کے لیے ایو قدر پشاوت بانے ٹچ کا نو اس سے بدن نہ رہا ہوتے خطا بانے سوشو او دس لازم شہر بانے امام مالک رحمت اللہ علیہ فرمائی چینا شاوت پکی شرط پلے خوکا دخز بدن کلاو بدن دنارینا کلاو بدن سر اٹچ شو نو دس بات شو دخز بدن کلاوی سا دنارینا بدن کلاوی سی سر اٹچ شو نو سوشو او دس بات شو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرمائی دا لفظ لامستم دے ملامسہ اور ملامسہ عبداللہ ابن عباس ہوئی دا مجامعت تو ہوئی ستا ہوئی مباشرت تا سیکسول انٹرکورس ستا سیکسول انٹرکورس تا زکر چے ٹچ دا خود سرا نہ پا شہوت نہ پا غیر شہوت نہ پا کپڑا نہ پا بربند انداز دے سرا او دس نماتی جی زکر امام رحمۃ اللہ علیہ فرمائی چے اول خبرہ او دس ماتی کی دا بدن نہ سشے راوت ہو سرا جس پلی تیرا ہو جی اللہ او دس ماتی کی نو دل تک سشے نہ راوت صحیح یہ وا دوائے مدا کہ امام بخاری درے احادیث نقل کری دی سو درے یو حضرت عائشہ فرمائی رضی اللہ تعالی عنہ کہ پیغمبر علیہ السلام میں دشپی پا بستر نموند او دا زمانہ وچ پیغمبر اسلام دا اسسینیٹ کولا دا پارا مختلف علاقوں نے بدماشان براتل او دا کوشش پہ کچھ اٹیک پیو کو او مڑی کو لیا دا صحابہ با پارا ور کولا صحابہ مت کو دا پیغمبر اسلام قربانے با پارا ور کولا او کر پیغمبر اسلام با کور کینو بیبیاں سر بٹول سر فکر لیکن خطرہ وا نارت عائشہ فرمائی چہ تیارو نو ما پلا سبانے داسے قتل چہ پیغمبر اسلام شرط دے صحیح نفلمستہ جالسا ووجدت برد قدمے ہے پیغمبر علیہ السلام مجھ کو پہالت دا سجدہ کیو او زمان لاسونہ دا اغخپو مبارک اسر ٹک شی صحیح نو اس لاسونہ چکپو مبارک اسر ٹک شو حضرت عائشہ نوے چی گنی پیغمبر علیہ السلام مجھ پر خود چھو او دس میں ماز شو زکر سڑی بدن خود سر اولا گئے دا یو دین ام دن حضرت عائشہ وے چی دا شکیو داوما دس او پیغمبر علیہ السلام تحجد کو نحضور علیہ السلام بڑی اگت خیرت کو دیر بولا وہ تحجد کی مدر غیشہ فرمائی داغر دا سجدے پتائی کے زمان پیپ رکھی سجدے دائی جی پیغمبر علیہ السلام بکر سجدے لڑاتا نما بانے پہ دست چنگر لگونا نما وقت پیرا ہون نکلی حضور علیہ السلام بسجدہ اکلا دے وہ رکھات تا پاسے لو بیا ہو جاشو صحیح اس وڑان دیکھ وہ دا غیرشو چینا کہ سڑی بادان ٹچ کر جدا دن تو سڑی ٹچ کر خدی سر او دس ماتے لو پیغمبر علیہ السلام بدا کار نہ کرے صحیح او دریمہ مسئلہ چنک دا بدن پا شہوت بانے ٹک شی سنگٹا چی پا شہوت بانے ٹک شی امام صلی اللہ علیہ فرمائی کہ پا شہوت ہم ٹک شی خوچے بدن نہ سشے نہیں رہا تلے او دس نما دی گی صحیح او دلیل امام بخاری دریم حدیث
چرت عائشہ فرمائی کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم یقبل بعض ازواجہ ثم یخرج ویصلی بالناس ولم یتوضا. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام بکلا کلا پل خذ خپل کلا پل نم ناخلی دا حیا دارای دا وجہ پل نم ناخلی دا حیا دارای دا چی خپل یو بی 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 خپل کلا نسوک بابا حضرت عائشہ بابا پل یو بی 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 خپل کلا بیا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کور غبارو تو جماعت مسجد تا ولاړو موز به وک او دس بینه تازه کو نوز دا خلول دا خذ خصوصا یعنی دا بچی خلول یا دا مور خلول دا خو بشاوت نی خود خذ خلول آخو بشاوت وی نو کد شاوت تج کولو او دس ما تولو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با یقینا او دس تا ذکرو. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام رسول محمد وعلی وصحاب المعین. اللہم ربنا حمدنا بالقرآن زمین لما ذکرنا بالقرآن ما نسینا وعلمنا منه ما جہلنا وصلاة اللہ وتوالا عنی الوانا النہار.